ورو سوال کړي دی وی زما د پاره د جایز دي چیز د پلار د خواخې سره مسافحه کوم او دغه سره سفر وکم یا محارمو کې ده کنه د پلار خواخې د پلار خواخې شو کی لازم نه لري چې هغه بنی آئی بارك الله فيك کچرته ته وی چې د پلار خو خنیا ده نبی خدا سره لوی کم کړل چې د ته پوس کوي خو دې چې کې دې چې هغه د ته پوس کوي د پلار خو کې معنی چې د پلار بل خزر چې د مور نه علاوه ده او دا غي مور ده دا غي سره د لاس ملاوالې شي کنه دا غي سره یوازې کیناسته دا غي سره سفر کول محارمو کې ده کنه دیسی اسابی گی لکه سنگ چی رده ده خپل انیا ده جواب ده یاد که سو سو پیری ما ده قایده و قانون توست رایت کرده بیدت بینو بیدت بینو هر آغا انسان آغا نارینا چی تتی پیدای نو ده ده خز پتا بند حرام ده چی صرف او سر آگا عقدو کی نکاو کی کو سر لاملاو شویم نیسا خبر آنه دا چی نکای اکڑا او ستا پا پیدا کی دو کی دا دکا سڑی دخل دے دا اللہ نباد نو دا خزا پتا حرام دا او زمان پا پیدایش کی دا چا دخل دے بس رضائی مور زمان پا پیدایش کی دا دخل دے ما نند دے قانون او دے قائدے تعبیر بدل کو مخی او ما دی سی وی مای اصول اصول او فرو نن می دی سی وی چستا پا پیدائش کی دخل دے پیدائش کی دخل لے اللہ نے بعد پلار دا غب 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 پلار برزا چی سمر بردی دی طول و خزی بتا بندی حرامی تی ورسی دی پیوز کرد دلیل ولا تنکحو ما نکح آباؤکم من نسائی اللہ ما قد سلف درشان نکونک دمور در طرف نیچی کم دی دام برب کی طول لازی خواہ او هر آغا نارینا چی داغا پا پیدائش کی ستا دخل دی دا اللہ نا بعد نو دا خز پتا بندی حرام دا سوک دی زوی بس او دا غزوی او دا غزوی او دا غزوی او دا غزوی طولا دی دا فروع نو دا اصول و خز پا منگ بانی سدا حرام منگ مور نیا دو گره دا خبر زین کی واجه کم مور چی منگ تی پیدایو دا گی خبر سیر تکا دا گی ببارے کی سوک تپوس نکی تا پوس روان دے دا کم سلین چیز پیدایم دا دخز پا ما حلال دا بیا کنا دا حلال دا سوال دے مسئلہ دا بینی دا غا خز چیوے لیشی مانا دا چی دا غا خز زمان مور ندا نو دا حرام بیا دا نیکا خزا نیکا کدا مور طرف تیرم دا غا خزا حرام نو دا زوی خزا پا پلار بانی سا دا حرام دا غا زوی داغ زوی او داغ زوی او دا تو دو دا خزی حرامی یہ تو اللہ قرآن کی وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکو او ستاسو دا آغا زامن و خزی چی ستاسو دا شاگانو نا پیدا دی یعنی کتو تا پا خل زوی ہوئے داغ خزی سر نکا کی دی سوائے و کاغی پری دی یا گتی مرش داغه د خی سره نکاح کی چې ژوند دی او داغه په نکاح کی بیا کو سره نه کی ها دي کې ته یو ناشنا فائدہ ذکر کوم د لور زوی نه د لور زوی دا مسله تاسو مخ کې نه اوریدي د لور زوی د لور د زوی خزه د په نکاح حرام ده د لور د زوی خزه حالانکه دلته سلسله ګوره دې سینه د زوی او زوی د لور د زوی
ايضا يو دليل ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن بن علي رضي الله عنه بارك ويلو وان ابني هذا سيد زما ده زوي بسرداري نو ده لور زوي ته سويل ده زوي ويل ده پوشوی بگنه پتن چیزه بیانوم استاز بری سر لپاسه دیسی زی و دیسی زی پویگی بگنه خواه اس رزوی ده رور دی مسئله ایلا بل قانون دا یاد که دا حرمت چی کم ده کنه دا پلار دا خزی ببارکی یا دا زوی دا خزی ببارکی دا دا خیخی دلاسه ده لگه ما خلقوی ما اس را خیخی کرده دا دا خیخی دلاسه دا حرمت ثابتی دیزی که حرمت اغا نور تناولی نا اصل تنفر آتا لکه گورا دی خبری تو کوئی که دی یو سڑے دی یو الک دی او دا اغا پلار بلوا دکڑے دی یعنی بلا خزیش دی او اغا بلی خزی زان سر یو لور روستی دی دا بل خاورنا دا لکو سر نکا کولیشی كوليش ولي كوليش يعني نو سر بمور کی شریک تھا نو سر بپلار کی شریک تھا در پار پردیش وکا اگر کا ددگ جنی دا مور پدس دا حرام دا خواگا حرمت کا ترانا گئی یعنی خبر صرف اگر خزی پوری ولاد دا ما تدیسی محسوسی کی تازمان پا دی مسئلہ نا پوئی حرمت کا ترانا گئی پا قضی ولاد دی دا برم نزی دا پا دا قضی ودری گی لیکن بل مثال پر وارد یو سڑے دی زوی لیوادو کو دی زوی دا خز پا دست شوا حرام ہے خود زوی دا خزی دا مور حلال دا فی ولی اخو دا پلار پر پردی دا ایسر سریشت دا کہ ندیسی بوچی دا زمان دا زوی خواہی دا زکا حرام دا پا ما چرکم دیسی بوری دلی و پتریش دا سبا خو نیو نیو مولیات راوٹی گا دا فتوی مرکڑی ما دا پتریش دا نو دا سڑے با دا دی زوی دا خواہی سرا لاس ملاوالی شی نیش سپری و سر کولی شی بولی نیشی حرام دا پی يعني نا عفوا پردي ده ده پار اجنبي ده نو قلتا اگا حرمت پا اگا انگور کی ده خبر لانر چا سر سوک پینا ده پوشو آگا ده راتو گوی اسے طول جماعت ہوئی مگنی اپو کدیسی شی درور لبس جواب ورکے نیشی ملاو لولی محارمو کی نرازی ولی نرازی محارمو کی دی سوائے دادا جواب چی پا مسئلہ باندی پوش لگا دادا جواب دادے چی پا دب باندی دا پلار دا خز حرام دا خدا حرمت بر نزی چی دب باندی دا پلار دا خز مور حرامش اس پی مونر سیدی اس نور تاب زان لبیا گوری را گوری نوز دمرا تفصیل ما اوکو طول اشپا بزر ایسی مصفدی مسئلہ تاسو پوکم او دا دین کو رد دا بیا اندازو لگوی چی دا علم کول دا توفیق واری او سم تیز دماغ چی و 15 کیلو سر دی کنا او سوچ بکی علب پی پوش دا دیسی نکی چی ما گیر پری خود دا دو میٹر مسواک میں جیب کی پروت تے خلق رات مولی سیب نوی یا دا وردود با کتابونو میں مطالعہ کری دی او دا پختو نوی کتاب را روان دی اگر با گورم او بیا با تا با داکا کتابو گوری خوچی دیسی مسئلہ دل رایشی چی کتاب کی نی بیا با سکی نبیا با اگر سڑی تا داوی چی رستا سو دستا دا پلار دا خواقی دا مسئلہ ما پا دی کتاب کی دی نمون دلی او دا پا دی علم علماء ندر آگستی بیا با گور اللہ دی مگ طول پا دین باندی پوکی خواه یو بل مثال پہلے در کم آخری خبر رو بدیجی ختمو یو سڑے دے آغا دا آغا انگور دا او دا انگوری
د ځان سره یو ماشوم راوستې دی، ماشوم راوستې دی، صحیح شو؟ چې هغه ماشوم د ده د دې زوی نه نه ده پیدا. دې ته پرکټۍ ویلی کېږي که نه؟ پښتانه ته پرکټۍ وایي که نه؟ د دې سره د دې هلک د پلار نکاح کولی شي ولې؟ دا پرکټۍ چې ده دا صرف په دې زوی حرامه شوه. او په دې زوی ولې حرامه شوه؟ ځکه چې د دې د مور سره دا هلک میلاو شوی دی. پوه شوې بي؟ چې کله لاړې دا درس بار بار واورې انشاءالله پوه شئ به پي او ذهن به مې کولاو شي.